دی او غونډه ډیره قدرمند او عزتمند مشره پس کې باندې ناس مقتدر علما کرام او د جمعیت علما اسلام د ملکن ډویژن ذمہ داران ملګري زمونږ د صوبائی جماعت زما ډیر قدرمند او عزتمند حضرت مولانا عطاالحق درویش صاحب حضرت مولانا مفتی فضل غفور صاحب د علاقې ډیرو قدرمندو عزتمندو مشرانو دوستانو عزیزانو زه د ضلع جماعت د ملکن د ډویژن د جماعتونو مشرانو او خصوصا خپل کوربا جناب احمدزاده صاحب د زړه د تل نه شکریا ادا کوم او دوی ته د زړه د کومې نه هرکلی هم وایم او دعا کوو چې الله رب العالمین موږ ته د علماو په دغه جماعت کې استقامت را نصیب ما خو چې د احمدزاده صاحب مجلس واورېدو نو یقین مې راغی چې دا به د پی ټی آی نه راغلی انشاءالله خدای به خیر کړي جمعیت علما اسلام کې لږ وخت تېر کړي بیا به خوش یم بهر کې د دې هر څه نه علاوه چې یو کس د علماو سره ملګرتیا کوي جماعت سره ملګرتیا کوي نو یقینا الله رب العالمین د هغه د قسمت د بدلولو فیصله کړې الله رب العالمین فرمی قل ان کنتم تحبون که څوک دا غواړي چې دی دې الله سره محبت وکړي فتبعونی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمی چې بیا دې ما اتباع وکړي نتیجه به څه وي یحببکم الله بیا به الله له ده سره مینه کوي الله رب العالمین دې د ده خاندان سره او د ده ملګري سره او د دوی د ټول ملګرو سره الله پاک دې دوی سره مینه وکړي زمونږ خدای یقین دی زمونږ په خپله څه داسې عمل نشته ده چې په هغې باندې به مونږ الله پاک وبخښي خالص دغه یو عمل دی چې مونږ د علماو جماعت سره ملګري او د علماو سره به الله رب العالمین ان شاء الله مونږ به په دې وجه باندې بخښي چې مونږ د دې علماو سره زما قدرمندو د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمی المرء مع من احب او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم چې چا په دې دنیا کې له چا سره مینه وي الله رب العالمین به په ورځ د قیامت لا هغوی سره کوي زما قدرمندو عزتمندو زمونږ د ملګري نن د علماو سره د ملګرتیا اعلان کړی دی الله رب العالمین دې په ورځ د قیامت هم موږ له علماو سره دغسې یو ځای پاسو یو مدرسه کې یو خادم هغه ته به د طالبانو غویا غویا وي هغه به په دې ډېر سخت خفه کېدو چې لکه ماته دوی دا غویا ولي او و خادم نو یوه شپه یې خوب ولیده په خوب کې ویني چې دغه مدرسې طالبان دي او الله رب العالمین ورسره حساب کتاب وکړو ورته وي چې زه جنت ته دې طالبانو یو بل ته غږ وکړي چې هلکه زموږ هغه غویا څه شو
بیا الله پاک ته وی چې دا غویر سره نیم موږ جنت ته نزو الله پاک دا غ طالبان په وجه باندې د علماء په وجه باندې هغه کس نو وی چې را پاسې نو ډیر زیاته وجړ او بیا به چې چا وته غویر نه نو دی به خپه کېدو وی ما ته غویر وای نو د ما قدر مند او عزت مند چې په هر طریقه سره له علماء سره تړلې د علماء سره یو نسبت وی مجھے ما عزت کو نزائے ہو دیر دوئی مقام دے انشاء اللہ رب العالمین من اللہ علماء و سرطہ دیر خلق پا دنیا کی دا سیوی چھ اغب خالصتاً دا دنیا دا پارا دا منصب دا پارا دا عہدے دا پارا دا یو لالچ پا بنیاد باندی جماعت ترا بدی مجھے ما قدر من دوئے حدیث کے راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمے چی او داسی اجتماع چی پاغی کی دا اللہ ذکر کی نوی اللہ رب العالمین دا آسمان دا ملائکی نازلی کی او دا ملائکی دا اغی اجتماع چار چا دیر او دری اللہ رب العالمین تا خو علم وی دا فرشتون تا پوسو کی کی دا سی چل لے ماغو تی یا اللہ دستا بندگان دی پا دیزمک کی التستا ذکر کی ستا د دین فکر کوي دې د فارجه جمع شوی نو الله رب العالمین فرشتو ته وی وتا سو گوا اوسه دا خلق ما وبخ نو فرشتو کې یو فرشتو ته عرض کوي چې الٰه العالمین پدې کې خو سکه سان داسې دي چې اغي ستا د دین ذکر یا ستا ذکر مقصد نو اغي خو د دغه اجتماع د انتظاماتو په حواله سره یا د انتظامیې طرف نه ډیوټي وه یا سرکاري ډیوټي باندې راغلی وو خو مقصد یې ستا په دې مجلس کې شرکت دا نه ستا ذکر و نه د ستا دین فکر و الله رب العالمین ورته وی وی تاسو ګواه اوسئ هغه خلک هم ما وبخو نو د ما قدرمندو عزتمندو الله رب العالمین اغا بیا دا حساب چا سره نه کوي تاسو یو مونږ هم دا میخه چې الو یا بازار ته ځو او میخه راولو کور ته نو مقصد خو م پی وي که نه خو دا سوپې بیا هم ورسره راځي کور ته نو زما قدرمندو عزتمندو جمعیت طلبا اسلام ته راتلل اصل مقصد په کار دا دی چې سړی دا وګرځئ چې زما مقصد دا دی چې الله به ما په دې علماو ملګرتیا سره جنت ته لیږي نو دا د دنیا مفادات خدا خو بیا تا او ما ژوند سره تړلی دي که زه په جمعیت علما کې یم او که نه یم خو چې یو انساني ضرورت پیښ شو او زه ورغلم نو ما ضرورت به پوره شي خو د ما قدرمندو اصل ملګرتیا هغه د الله د دین مرسته ده چې چا د الله د دین مرسته وکړه هغه په دې دنیا هم کامیاب دی او په آخرت کې هم کامیاب دی الله رب العالمین دې مونږ په دې جماعت کې یو بل سره تړلي لر او زه دا یقین لرم چې انشاء الله تعالی دا زمونږ ورور احمدزاده صاحب چې جمعیت ته راغلی دی انشاء الله دینه بعد به بیا بلې پارټۍ ته نه ځي د به ډېرې پارټۍ کتلي خو انشاء الله دا جمعیت داسې ورکران دي چې دې ته کم سړی راغلی دی هغه بیا او یاد ساتئ که بیا دی چې ته لا هم مړه خدا ده سر راتلون کی ملگری با بیام پا جمعیت که پاد او دا مسئله نیشتا دا مونگ دا پارا خدا نخواستا خدا ما قدر مند و عزت مند و اللہ رب العالمین ده ده تهم استقامت ورکی او اللہ رب العالمین ده ده مرگ پوری مونگم پا دغ جماعت که وساتی اللہ رب العالمین ده زما استاس طولو دغ نیتونا د جماعت دا پارا سم کیش زا آخر کی اوزل بیا دا مقامی جماعت دا تحصیل جماعت دا زلی جماعت او راتلون کی دا نور و ازلا و مشاران او خاص کر د خپل کوربا جناب احمد زاده صاحب ډیر زیات شکریا ادا کوم الله رب العالمین د زما او استاد ټول حامی او ناصر سی او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین جزاک الله دا و خیر